اور اور حالات و زندگی و سوزیده ما پکی، اور اور حالات و زندگی و سوزیده ما پکی، او شکر دی خدای استا بنده ته می سجده و نکړه. چشوی روان په جړه سر شوم سلګو ونیو ما، چشوی روان په جړه سر شوم سلګو ونیو ما، لاله تا سره می زکه مخخه و نکړه. او یتیم ماشوم مور ته ژړل ویلی اختر دی موری، یتیم ماشوم مور ته ژړل ویلی اختر دی موری، پلارجان مې چیرې دی چې ماله اجازه ونه کړه. سنم ویل ما به خپل زړه ورته تش کړی و خو، سنم ویل ما به خپل زړه ورته تش کړی و خو، افسوس دیدار په پېښور کې یوه شپه ونه کړه. د کونړ انځورګر درنو مینهوالو، ستړي مشئ په دې امید چې تر دې دمه به روغ جوړ یاستئ، د صحت په جامو کې بیستئ. خوږو دوستانو، نن موږ راغلي یو جلال آباد ښار ته. د جلال آباد په ښار کې بیا اډې صاحب اخونزاده ته راغلي یو. اډې صاحب اخونزاده کې باغي سیمې ته راغلي یو چې دلته زموږ زیات کونړي ورونه میشت دي، دلته شپې ورځې ژوند تېروي، د دوی خوا ته راغلي یو. نن د یو داسې شخص سره ناست یو چې د هېڅ تعارف محتاجه به نه وي. نورالله دیدار د نوم سره به یې آشناستئ. راغلو غواړو چې د خپل چینل څخه د دې یو څو خواږه غږونه او خواږه شعرونه د تاسو سره شریک کړو. د هر څه نه مخکې دیدار صاحب، ستړی مه شئ. ډېره مننه. کور دې ودان. سلامونه تا ته او د کونړ انځورګر چینل ټولو درنو کتونکو ته. هیله من یم چې د خوښۍ ډکې شیبې او د صحت جامې په تن ولري. ډېره مننه دیدار صاحب. دا راته ووایئ چې خپل کونړ مو پرېښی دی، راغلی سئ دې سیمه کې اوسېږي. البته ډېره ښایسته سیمه ده، دې مخامخ چې ښکاري موږ ته د للمې سیمه چې خلک یې په للمه باندې پېژني. او اخونزاده صاحب زموږ شاته کوم بیکګراوند کې چې ښکاري اخونزاده صاحب دی، دا ځای انتخاب کړی و کونړ کې شپې ورځې ښې نه وي که څنګه؟ اصل کې موږ چې کوزه پښتونخوا کې د مهاجرت ورځې شپې سبا کولې، نو د هغه ځای نه موږ همدلته رالو، همدلته میشت شو. نو همدا دې ځای کې مو خپل ځایونه واخیستل، کورونه مو باد له. نو دا ځای راته اوس داسې ښکاري لکه خپل ولایت، خپل کلی. نو دې کې ډېر وخت نه اوسېږو. د پروګرام په اوله کې دا چې زموږ پروګرام ډېر تنګ او کم دی، مینهوالو ته دې کوم شعر به ډالۍ کې؟ اوله نه غزل به ووایم ټولو مینهوالو ته ډالۍ وي. غزل ده چې یمه خراب سپو وهلی یمه، یمه خراب سپو وهلی یمه، وا یمه خراب سپو وهلی یمه، د انقلاب سپو وهلی یمه، وا څومره. او دغسې نه وم لکه یمه چې اوس، دغسې نه وم. ډېره مننه. دغسې نه وم لکه یمه چې اوس، ومه ګلاب سپو وهلی یمه، وا. او د چا د زلفو په ماخام کې ورک یم، د چا د زلفو په ماخام کې ورک یم، د چا د زلفو په ماخام کې ورک یم، د پیچ و تاب سپو وهلی یمه. او یو ورور وژنو راله خپې ماتې کړې، یو ورور وژنو راله خپې ماتې کړې، بل د پنجاب سپو وهلی یمه. او زما ماشومتوب او ځواني جنګ وخوړه، زما ماشومتوب او ځواني جنګ وخوړه، زه په هر باب سپو وهلی یمه. او زه د ښکلا سمندر وړی یمه، زه د ښکلا سمندر وړی یمه، زه د ښکلا سمندر وړی یمه، زه د دریاب سپو وهلی یمه. او مقتده چې دیداره یاره ورک یې چرته یې ته، دیداره یاره ورک یې چرته یې ته، غږ کا جناب سپو وهلی یمه، غږ کا جناب سپو وهلی یمه. ډېر ښکلی، ښایسته شعر و، ښایسته غزل و. دیدار صاحب کوم کتاب دی چاپ کړی دی او د شعرونو کوم دغه اندازه ته معلومه ده څومره شعرونه به دې لیکلي؟ نه، تر اوسه مې له کتاب نه دی چاپ کړی، د شعرونو اندازه کمه ده. تقریبا دغه دېرش شاوخوا کې غزلې دي،
دغه سره کم اندازه کې نظمونه دي، نو د کتاب تصمیم مې تر اوسه نه دی نیولی، ځکه چې د شعرونو اندازه لږ یو څه کمه ده. ښه، او بل داسې کوم خوندور شعر لرې چې اورېدونکو ته وړاندې کړي؟ غزل وایم بیا هم، غزل ده چې زه چې ورته وګورم له مانه سترګې پټې کړي. زه چې ورته وګورم له مانه سترګې پټې کړي. زه چې ورته وګورم له مانه سترګې پټې کړي، پېغله پښتنه ده له حیا نه سترګې پټې کړي. او چرته چې چاودنې ورور وجنې تخته ونیوي. چرته چې چاودنې ورور وجنې تخته ونیوي. چرته چې چاودنې ورور وجنې تخته ونیوي، هلته به څوک څنګه په اسانه سترګې پټې کړي. او ما سره زما یاران عجیبه ملګرتیا کوي. ما سره زما یاران عجیبه ملګرتیا کوي. ما سره زما یاران عجیبه ملګرتیا کوي، وخت چې د تاوان شي له تاوانه سترګې پټې کړي. او بیت دی چې څومره یو بدبخته چې هیڅ قدر د ژوندو نه کړو. څومره یو بدبخته چې هیڅ قدر د ژوندو نه کړو، لمانځو هغه څوک چې له دنیا نه سترګې پټې کړي. او ډېر خوښ مې د یار په عادتونو کې دی یو انداز. ډېر خوښ مې د یار په عادتونو کې دی یو انداز، شي په خپلو کړو چې پښیمانه سترګې پټې کړي. او بیت دی چې زه چې ورته کله د خپل زړه خبره وکړمه، زه چې ورته کله د خپل زړه خبره وکړمه، شنه شي د خندانه د خندانه سترګې پټې کړي. او بیت دی چې مینه کې له توره ځان ساتل د مین داسې وي. مینه کې له توره ځان ساتل د مین داسې وي، څوک لکه کنډر کې له بارانه سترګې پټې کړي. او مقصد ده چې بیا به یې په قبر سره ګلونه غوړوې که نه، بیا به یې په قبر سره ګلونه غوړوې که نه، کله ستا دیدار چې له جهانه سترګې پټې کړي. کله ستا دیدار چې له جهانه سترګې پټې کړي. او دیدار صاحب، دا چې زموږ پروګرام وخت هم ډېر کم وي، دوه پوښتنې کومه درنه صاحب. شعرونه دي دلته مهاجرت نه چې راستون شي شروع کړي دي که نه، مهاجرت کړي کول یوه، او بله دا چې ترنم سره څنګه شعرونه؟ خو زه کوزه پښتونخوا کې چې کوم کله مونږ میشتو مهاجرو هلته، نو ما د هغې وخت نه تقریبا هغه اولني شعرونه ما هلته جوړ کړي وو، لیکلي مې وو. زمونږ کور داسې یو ځای کې وو چې هلته شنه پټي وو، روانې اوبه وې، نو هغه طبعاً په سړي باندې اثر کوي. نو ما هغې وخت کې خپل لومړني شعرونه لیکلي وو. او ترنم سره هغه داسې وم چې لنډه دا چې نه یې شم کولی. څنګه کوم شاعر چې شعرونه لیکي هغه خامخا په خپله شعر ته کمپوز هم جوړوي، ترنم هم کوي، ځان سره هم زمزمه کوي که نه؟ تا کوم زمزمه ځان سره نه ده کړې؟ نه، زما آواز خپله ته ګورې نو غټ آواز مې دی، او چا چې طبعاً غټ آواز وي هغه ترنم برخه کې ډېر کمزوری. ښه، نو د پروګرام اخرنۍ شېبې دي، په اخره کې کوم یو غزل وړاندې کړي؟ دا ځل به یو آزاد نظم ووایم. غزلونه مې دوه وویل، ټولو مینهوالو ته د ډالۍ وي. نظم دی آخري رکات. آخري رکات د نظم عنوان البته دی آخري رکات. زما او ستا تر منځه، زما او ستا تر منځه ګرانې، څو ورځې وشوې چې زه له تا لرې یم او ته له ما فنا یې. زما او ستا تر منځه ګرانې، څو ورځې وشوې چې زه له تا لرې یم او ته له ما فنا یې. خو ته خبره نه یې چې په ما هره لحظه هره شیبه لکه د کال تیریږي، ډیر په جنجال تیریږي، څه په بد حال تیریږي. د لیوانو په شانتې، د لیوانو په شانتې زه د خپل ځانه سره د ګوتو شمار کومه، ستا انتظار کومه، د لارې سار کومه. او کله کله د شپې د کوټې باندې وزم، سپوږمۍ ته وګورمه، سپوږمۍ ته ووایمه، سپوږمۍ ته وګورمه، سپوږمۍ ته وژاړمه، سپوږمۍ ته ووایمه د زړګي ټول حالونه.
او کله کله د شپې د کوټې باندې وزم، سپوږمۍ ته وګورمه، سپوږمۍ ته وژاړمه، سپوږمۍ ته ووایمه د زړګي ټول حالونه، سپوږمۍ د حال په ژبه، سپوږمۍ د حال په ژبه راته څه داسې وایي، سپوږمۍ د حال په ژبه راته څه داسې وایي، ورځه ورځه کوټې ته ننوځه، قراره خوب دې وکړه، ته چې د چا له غمه سلګۍ اهونه کوي، ویر فریادونه کوي، رڼوې شپې او شوګیرونه کوي. هغه قرار ویده ده، هغه قرار ویده ده، خواږه خوبونه کوي، درانه خوبونه کوي، نه یې خوبونو کې یې، نه یې خیالونو کې یې، نه دې څه فکر کوي، نه دې څه ذکر کوي. په غریو نیولی انداز زه د سپوږمۍ له بنډار بیرته کوټې ته ولاړ شم، کټ بسترې ته ولاړ شم. د ژمي یخ موسم دی، د ژمي یخ موسم دی، بلها اوږدې شپې دي، بدن رپیږي زما، اوښکې بهیږي زما، کمبل کې تاو را تاو شم، خوبونو کډه کړي. د ژمي یخ موسم دی، بلها اوږدې شپې دي، بدن رپیږي زما، اوښکې بهیږي زما، کمبل کې تاو را تاو شم، خوبونو کډه کړي. ځان سره ووایمه دغه اشعار د شاعر، دغه گفتار د شاعر، ته چې راځې زه به سلام ته اخري رکات یم، ته چې راځې زه به سلام د اخري رکات یم، ته چې راځې زه به جانانه ګرځېدلی یم، ته چې راځې زه به جانانه ګرځېدلی یم. واه څومره ښه، واقعا ډېر ښکلی نظم و. نو په دې امید چې نور ډېر ښه اشعار ولیکي، کتاب دې تکمیل کړي، انشاءالله موږ به هڅه کوو، کوشش به کوو چې ستا کتاب تکمیل شي او ستا دپاره کتاب هم چاپ کړو. څه پیغام لرې مینهوالو ته چې څه وکړي؟ پیغام مې د کونړ انځورګر ټولو درنو کتونکو دا دی، مشرانو ته چې په خپلو کشرانو باندې تعلیم وکړي چې آینده یې روښانه شي، او دا وطن سبا له همدا کوچنیان چې اوس ماشومان دي، سبا له انشاءالله دا وطن جوړ کړي د تعلیم په واسطه باندې. مننه. دوستانو زموږ دا خپرونه همدومره وه، یو ځلې بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې درنه اجازه غواړو. خاده او آباد سه.